ما شاء الله دي مخولي ده زبردست فيديو ولا فيديو ترى هنا بقول لك الفيديو استكمل. عادي مهنتهم شقت تمي سلام دي بابا استعدي لا ولي قردي دي نشي ايه قردي دي نشي قردي دي نشان انا اقوى مليا مدارة وقردك الشقة مليا بادار كي وصروا جان دي انا بيالك اقام كانوا سنجل كانوا ضمّا كي بقردي دم بيقام لو انا بدرابا خي جو فمالية بقردي كي شقة لك داك واخي جوان بيوزا لك خواما زمان دي نشتا نشتا ايتنا بس الله مشتا يا غريبي بل مجبوري دوار بوار وجني ستا مجبوري راتا معلومة بس هو ورد كزمه ويدا خرطوه ما بخبلا بودارا بكي كوما بوارد وخريبا ما تيو راسا ما ناتي لوات ورنه ده شولا سبنكي نبخبلا سمينات كثواب درده ما هو دا خدا منطقة ټول څه کې نم نو عمر تیر دل په ځای غنو دا مرمورې ټول د سورې ټول په ونی سره ټول د سورې ټول ټول ها دا کوم مرګ دی کوم دی کوم څه زرو په زرو په دې دا زرو په وړه ټول ټول نه والا ما ټول زر ها ټول تا دې بابا نه والا شاته کې نه ټول دا زه وړه ګټه دی ورسته بابا اوس خو دې چټي شو کنه ها کور ما کور نه ما څکو نه کور را دې کنه روزه دا لاړ بشي مونږ کا عبادت دو کا جمعه کې کنه بالکل او بس نن دې مزوري شو بس بابا بیا لاشتا دا نظر روپو دا نه اوسو دا نه اوسو یو سال پکې نور امبره دا بس تاسو بازار کوم گزاره پکې کیږي نورا نور گزاره پکې کیږي یو سال لوبه بس گزاره پکې نه اته سو بازار کوم اته سو اته سو بازار کوم هرو کا چل مدي کمزوري وجج تزیم از دور لپلارا لاله زرو به ها سولي دا پات کې خلکو بل راکړي نو چې سوم رہیه چې یو ډیر زروبې بیا باندې ها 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 ما زه کارو کا دغه دې نه سوال ستا د دین عمر کوم ګران بابا دې دې د ډیر عمر دې کې له سم مزوري شو سره ډاکټر شو او ځان ما ډاکټر لور اسه نو چې کله ته بس هه دروغې بیا مزوري کوي نو چې بیمار بیا خو نشي کوي عادي مهنت شقت تمی سلام دے بابا ستادی ملګرو ویډیو تاسو ته دا ویډیو خپل ملګرو سره ضرور شیر کړئ او زموږ یوټیوب چینل قائم ریاکشن ویلا ضرور سبسکرائب کړئ او د بل آئیکن بٹن وہ ہے آل نوٹیفیکیشن آن کے او کو چریتا ہے زمان دا فیس بک پیج قائم ریاکشن اینڈ ویلا گوئے زمان فیس بک لائک زمان فیس بک ضرور لائک اللہ پامان السلام علیکم